د اسلام ستاره سالار زم خوږه پیغمبران مونږني ولي د ستاره سالار زم خوږه پیغمبران مونږني ولي د ستاره سالار زم خوږه پیغمبران مونږني ولي د ستاره سالار دنا شوا بو خانور کی زلزله شوه د توحید دیوارو خانه درندل خوږي بش د درس د سنن ابي داود څخه او کتاب الصلاه ابواب بندل د زينپوري 200 دوه اتي ابواب بیان شوي دیننه سبق زمون شمر د باب دا 200 3 اتیا الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم باب من قال يصلي بكل طائفة ركعة ثم يسلم فيقوم كل صف فيصلون لانفسهم ركعة شمرد دا باب دا دو صابدري اتياه دبل طريق ذكر كيد الصلاة خوف دغمونز ديري بازي طريق محكي بيان كل إمام أبو داود رحمه الله الصلاة خوف دفارات اټا طریقه او اته صورتونه ذکر کړيدي چه هر یو طریقه باندې منځ او کړلو نجایز ده شرعن ثابت دي باب منقال باب دې بندا چې اصلي چې منځو کې دایمان به کلی توایفتین رکعات هر یو ډلې ته یو ورکات امام هر یو ډلې لپاره یو ورکات وکي ثم يسلموا به امام سلام واچي او ګرځي فیکم کله سپین فَإِنَّ كُلَّ صَفٍّ وَكُلَّ ضِلعٍ فَيُصَلُّونَ لِأَنْفُسِهِمْ رَكْعَةً مُنْذُ كَيْ دَزَانُونَ دَپَارَا يَوْ رَكْعَةَ هَر یُډَلَبی زَن لَزَن لَ یَوْ رَکَتوکی وَبِقَارِ حَدِيثٍ الْمُصَدَّقُونَ حَدِيثَ يَزِيدَ مِزْدَرَنَ أَنَّ مَعْمَرَ زُهْرِيَّ عَنْ صَالِمٍ شُمَرَةَ الدَّحِيثِ دَ یَوْ زُرُ 200 یَوْ کَمْ سَوْلِخَ وَرَاوِدَ حَدِيثِ دَ عَبْدِ اللهِ بْنِ عُمَرَ أَنَّ رَسُولَ اللهِ صَلَّى رَسُولُ اللهِ مُنْذُ قُرُؤُ لَهُ بِهَذِهِ طَائِفَتَيْنِ رَكْعَة اوی درېتا یو رکات وتوائفت الاخرى مواجهه العدو بل دلا مخا محدود دشمن و سمن صرفو بيدر کسان و فشلو فقامو په مقامي غليك او دردل دیو په زیده دغه دکې مډلې تچی رسول الله یو رکات ورکړو اغه دل راله او دردل په زیده اغه دل او داري مجاهدینو په زی باندې چکم دشمن تربتوا وجاء اولئک وراله د کسان فصل بهم رکاتن اخرا رسول الله صلی الله علیه وسلم اغه ته یو رکات منځ ور کړلوم ثم سلم علیهم به پیغمبر سلام غرزو پدی باندې ثم قام ها اولئم به ودردل د کسان فقدو رکاتهم خپل رکاتی پر کړلو ودردل ا کسان هم اغه خپل رکات پر کړلو قره ابو داود وكذلك دارنا نقل قید احادیث نافع خلید بن معدان عبد ابن عمر رنا ابن ابي موسى نقل قید النبي صلی الله علیه و آله وكذلك قول مسروق او دا قول د مسروقم دی دارن روایت کړی د یس بن مهران د عبد الابن عباس نا دارن روایت کړی یونس د حسنی حسنه نقل قید ابي موسى انه فعله جدا فعل د ابو موسى اشعري باب من قال يصلي بكل طائفه دركعتن ثم يسلم فَيَقُومُ الَّذِينَ خَلَفُوهُ فَيُصَلُّونَ رَكْعَةً سُمِّيَ الجُ الْآخَرُونَ إِلَى مَقَامِهَا وَلَايَ فَيُصَلُّونَ رَكْعَةً دَبلَ طَرِيقَة ذِكْر كَيْ دَ صَلَاتِ خَوْف شَمَرَ دَبَابْدَا دَ دَ سَوَى صَلُور أَتِيَ دَبلَ طَرِيقَة دَ صَلَاتِ خَوْف بَأَمَن قَارَا بَادُ بِنْدَا چا كِي يُصَلِّي جَمْنُ زُكِي إِمَام بِكُلِّ طَائِفَتَيْن حَرِي وَدَلَ تَرَاكْعَةً وَرَكْعَت سُمَّيَ سَلِّمُ اے وسلام اگر دی امام فیقوم الدین خلفو ابدرگاہ کسان چرستین فعوس رکعتن دیو پاغ زیب دی فرقاتی سمعجول خرون بے براشی مقام ها اولائی زیدہ کسان وطا فیوسل الن رکاتن دیو کی وبی حدثنا عمران میسر حدثنا ابن فضیل حدثنا نعصیفن شمرد حدیث دا یو ذورس و سولیخت اور اویده حدیث دے عبداللہ ابن مسعود قال اوی صلی اللہ بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاه الخوف من ذراکلمن تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منذ یری فقاموا صفا خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ودر للدیو سب جڑون کی رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمنا وسبن مستقبل العدوی ایو سب مخامق دشمن تو در پس صلی علی بم رسول اللہ برکاتن من ذ ورکلو دیو تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ی ورکا ثم جال اخرون بیرال نور کسان فقاموا مقامهم وذللوا الضيوف لدغی بندی واستقبلوا هغله العدو او مخامخ شو دغه کسان چې کوم منز کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کات رب دښمنتا پس الله بهم نبی صلی الله علیه وسلم برکات ان منز ورکل دغه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم راکات ثم صلیم به سلام ګرځو فقاموا هغله العدل د کسان پسل له ان فوز برکات یورا کدي زان او غړو ثم سلمو به سلام ګرځو ثم ذهبوا بيدول الفقام مقامه اليكه غدرل دا کسان پزیده دغه کسانو مخامق دشمنتا ورجع الایکا وا پوشدا کسان الی مقامهم اغخل زیتا ورجع الایکا وا پوشد کسان دین مراد اوله دلی دی والدی وا پشو کسان نفصلوا لانفس دی مذکرل زانور قلت یوراکات ثم سلموا بيد والسلام غرزو دا حدیث بعض علماء لکی چکه سونه د حدیثو ضعیف دي دو وجنا یو دي ک راوي دي خوسيف او امام احمد ابن حنبل اغه ضعیف کړي دي امام بهقيلي کي چلي سبل قوي دي د قوي نه دي خو ابن معين ابو زرعه توثيق دا کړي له او تایید دا کړي دي او امام نسائي کي چ سوالح د صالح دي دوه موږ د ذعب د علما بين کړه چې د حدیث منقطع دي زکا ابو عبیدہ نقل کی دا عبدالعین مسعود نا خو سما ابو عبیدہ دا عبدالعین مسعود نا ثابت ندا ابو عبیدہ سما دا خپل پلار عبدالعین مسعود نا ثابت ندا و بی قار حدثنا تمیم ابن منتصر أخبرنا نیساق ابن صوف عن شريك ان شریکن ان خسیبن بسنا دی و معنی اوہو دا بر حدیث دیش میرا دا حدیث دا یو زورو دو یو سولیخ شریک نقل کوي د خوسیب بن بيسنادي پسند خپل سرا و معناهو او ذکر کوي مان د محکديص قال دوي په خبرو نبی اسلام الله اکبر وي پیغمبر وکبر الصفان جميعا او دورو صفونو والا هم تکبير تحريم وکړو لو قلب داوود وي رواه نقره دې دې د سوالي به هاذل معنا بلې معنی سره د خصیبنه وصلی عبد الرحمن بن سومره هاګه منذ ک عبد الرحمن بن سومره دارنګ الا مگر ان طائفه التي صلى بهم رکعتا مگر اگر دلا چې رسول الله صلی الله عليه وسلم اغيوتا امامت کړو د یو رکعت ثم صلىم به پیغمبر سلام ګرځو دین مراد دې مړلده الا ان طائفه التي صلى بهم رکعتا اگر دلا چې پیغمبر دې یو رکعت منذ ور کړو ندینا مراد دې مدلل د سوم سلم بي پیغمبر سلام وګرځولو مزاودي اولاد له مقام اصحابهم اغزيد عمل غروخ پلوتا اله مقام اصحابهم اغزيد عمل غروخ پلوتا وجاء هاؤلائی اورال الدغه کسانو هاؤلاین مراد اول ډول د چی د امام سری اول رکعات کړي دے فصلو لئن فصم رکعتا دی ورکازان لو کو سم رجعو به واپسو دی سم رجعو به واپسو دین مراد د اول لده 4 رکاتی اوکلو واپسو اله مقام ولایکا ازیدای کسانو ته فصلو لئن فصم رکعتا فصلو دی منزکو زانو لپاره 2 رکعاتو قال ابو داوود یحدثنا بذلك مسلم ابراهيم حدثنا محمد بن حبيب قال اخبرني ابي انه معذو چديو غزوه او کړلا د عبد الرحمن بن اسوم ورسره کابل د کابل فصل لبنا صلاه الخوب امامت منترا کو او منذره که منت د صلاه الخوب دغه منذویري باب منقال يصلي بكل طائفه ركعه ولا يقزون دا بل الطريقه ذکر کي او بل باب دیش مرید باب دا 250 بیا باب منقال باب دوند اچو یوصلي بكل طائفه چ منځو ورکی امام هر یو ډلې ته ورکات ولایقو زون او دیو باقی منځ عدالنکی رسته دی دینه منه یو یو رکعت وکي دا یو یو رکعت کوم دی ام پس والصلاه خوف کی راغله دي چې کلو وی رړي سخت ده نکول شي مجاهیدین چې صرف یو یو رکعت وکي په غی باندې اکتفا وکي و به قر حدثنا مصد حدثنيه عن سفيان حدثني الاشخاص من السليم شمره حديث حدیث دا يوزر زور دو سوا دو سوا لیخ سعلب ابن زحدم مع سعيد ابن عاص من سعيد ابن عاص رو بی تب رستان آ پا رستان کی بی مقام کی فقام اغودر دو فقالو صلى الله مع رسول صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم چا منز رسول صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وقال حذيفه و فرمایله حذيفه انا ما كره الرسول صلى الله عليه وسلم صلوات بها و ركعاتا و بهاي و لا ركعاتا رسول الله صلى الله عليه وسلم ددلي مجاهدين جوړل يوي دلي ته يورکعت او, او ورکلو بل دلي ته بل رکعت ورکلو ولم يقزو او ديو باقی مز ونکلو صرف يورکعت باندې اکتفا وکړه قرب د او دوي قزال غذرنه کلکړلي عبد الله بن عبد الله او مجاهد عبد بن عباس آن صلح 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 بن نقل قال النبي صلى الله عليه وسلم او دارنگ عبد الله بن الشقيق نقل قال دا بهرهره نقل قال النبي صلى الله عليه وسلم او يزيد بن فقير او ابي موسى نقل قال جابرنا قال ابو داود رجل من التابعين د ابي موسى ابو موسى اشعري الندي التابعين تابعين الندي غصحابين الندي دي نقل قال جابرنا جابر نقل قال النبي صلى الله عليه وسلم وقد قال بعضهم وليد بعض عن شعبه چروین علی د شعبانه په حدیث د یزید فقیر کې انهم قضوا رکعه اخرى دیو به ځان له رکعات کړي دي وکذال کو دا نقل کړي دي دا سماک کل حنفی د ابن عمر نه نقل نبی صلی الله علیه وسلم دا نقل کړي دي زید ابن ثابت د نبی صلی الله علیه وسلم نه قضوی پکا نت للقوم رکعه قوم د پاره یو رکعات او نبی صلی الله علیه وسلم دو رکعات وکړو قوم د پاره یو رکعات او نبی صلی الله علیه وسلم دو رکعات وکړو ذا حديث نسائي كمذو حديث صحيح ده وبيقال حدثنا منصور وسعيد المنصور قال ذا الحديث اللي باب شمال حديث ده يورد 200 و ليخ مجاهد نقل كيده عبد الله بن عباس نقاله واي فرض الله تعالى الصلاه على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم فرض الله تعالى ذكر الله تعالى على لسان نبيكم وجب على پیغمبر ستاسو في الحذر اربعا په هزار کې با سرور رکوتو کولې شي او په سفر کې دوه رکعتين په سفر کې دوه رکعت کولې شي او په خوف کې رکعته او په ویره کې با یو رکعت کولې شي پر الله تعالی الصلات علی نسای نبی کوم پر الله تعالی منذ وجبل پیغمبرستا سو په هزار اربعه په هزار کې چې مقيم بیسړي سرور رکاده وکي او په سفر کې رکعتين وسفر کې دوه رکعاته او په خوفه رکعت او په ویره کې په حالات د جهاد کې چې ویره لري سخته ده یو رکعت ان کوي شی په دې دیس باندې دی حسن بصری زهات اسحاق ابن راهو عمل کړل او د امام شافعی د مالک او جمهور راي دادا چې منذری پر شان د منذ آمده و دا دا عدد د رکعاتو کې عدد د څه کې رکعاتو کې چې صلاۃ خوب په حالات د حاضر کیوی نو سره رکاته بګويش کو صلاۃ خوب په حالات د سفر کیوی نو درکاته بکول شي او اکتفاء نشي کوله په یو رکعت باندې په یو رکعت باندې اغه په حدیث د ابن عباس کې چې د حدیث دی اغه توجیه کوي مراده دینه رکعه یو رکعت د امام سره مراد, امام سر مراد, دا دا مراد دا امام سر ده رکعته یو رکعته د امام سره مرچو فی الخوب رکعته وخوب کی په وی راکی یو دکات د مراد د امام سره ځکه په احادیث صحیح یو کی دار غلی دی په احادیث صحیح یو کی چې نبی صلی الله علیه وسلم یو رکعت مقتدی نو تور کړي دي مجاهدینو ته او مجاهدین یو رکعت به ځان لکړي دي لیکن ظاهر ادا دا چې د تعویل ته ضرورت نشته دی زکات چه صلات خوب او منذيري په مختلف طريقو باندې ثابت دي مختلف طريقو باندې ثابت دي نو کول شي چې یو رکعت او کې کول شي یو رکعت او کې بلدا چې د تعویل ماویل ته ضرورت نشته چې دا تعویل دي ځکه سري حديث کرا علل چې فل خوف رکعتن په وره کې یو رکعت دي بل خوف رکعتن په وره کې څه دي یو رکعت دي نه په دې باندې عمل کول شي دا مسلمان ما مخکی متوسطه بیان کړی و چې سورات خوف مختلف سوراتونه دي اغه منذيري اغه مختلف سوراتونه په احاديثو کې راغلي دي قاضي عیاص او الکمال کتاب کې دا سورات خوف ډیر لستریقي او ډیر ل سوراتونه ذکر کړی دي ابن حبان په خپل صحیح کې نهه سوراتونه ذکر کړی دي امام نووي چې دا 14 سوراتونه او 14 طریقو تا رسیدی امام عراقی په شرح د ترمذی کې تمام طرق د احادیث راجم کړی دي چې کوم وارد دي په صلات خوف کې نو ولص طریقوتا رسیدی لی دی او بیان کړی دي ولص طریقوتا رسیدی لی بیان کړی دي صلات خوف نبی صلی الله علیه وسلم لسه پری کړل دي ابن القصار المالی لی کې لیکي او ابن العربی لیکي چې صلات خوف رسول الله صلی الله علیه وسلم تلرش منزوره د صلاتي خوب رسول الله صلی الله علیه و سلم کړي مختلف مواذعو کې مختلف سکی مواذعو کې نو خلاصو د سبق دا شو چې صلاتي خوب په مختلف سوراتو باندې مختلف طریقو باندې ثابت دی او نقلله با من قال یصلی بكل طائفتين درکاته انه دا بل باب د شمرده باب دا دو سوا شپ اتیه باب دي بندغا چاكي يصل لي چې منذ کې بيکل له تو ايفتين اري دوله ركعتين دو ركاته وبقي رحدثنا عبد الابن معاذ حدثنا ابي حدثنا اشرس بن حسن عن ابي بكر شماره د حديث دايو 224 ابو بكر و صلى النبي وسلم في الخوف الظهر منذ كنبي وسلم په حالات دويري کې منذ ماس پین فصوا بعض خلفه بعض كسن رسول الله صلى الله عليه وسلم بس رست ودري دل او بازي په طرف د دشمن اوریدله پسول الله بهم برکعتين رسول الله صلی الله علیه وسلم دایکسان ته درکات منزور کړلو ثم صلی الله به فلم بر سلام ورزو فانطلق الذين صل لو معه لدا کسان چې منزور کړیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام پاوقفوا موقع با اصحابهم اوریدل دیو په زید ملګرو پلو ثم جاء اولایک بهرال د کسن دیو منزور کړهستو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه فصلى بهم برکعتين رسول صلى الله عليه وسلم ديوتم درکات من زو کړهتمه ثم صلیم به پیغمبر سلام ورزو فكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم اربعا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا رکعات من شلو ولي ركعتين ركعتين او در رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا رکنه مشو او د ملګرو د اغي دو درکات من او د ملګرو د رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ركعتين دو درکات من شو وبذالك لي الحسن بلباني بفتاوى ور لا حسن چې دڅه کولې شي چې امام څلو رکاته وکي مختدين دوه رکاته وکي قراب داود وای کذالک فی المغرب دق شانت مساله په ما هم کېم دا یکون لئ امام سیت تو رکعتن امام د لپاره به شپه رکاته جوړ شي د قوم به درې درې رکاته شي قراب داود دای نقل کړ یهی ابن ابي کثیر د ابو سلمانه انقید جابنانه کې د نبی صلی الله علیه وسلم کزار قال سليمان یشکری او دا رنګ ویلی سليمان شکری چانه کې د جابن او جابن نقل کې د نبی صلی الله علیه وسلم لا حدیث نصائی کشته ده حدیث حسن ده باب صلات طالب دا بل باب د شمره ده باب دا 200 واتیا باب ده په بیان د منز دو طرف کوونکی د دشمن ار اغسوک چې دشمن په سیروان دي ار اغسوک چې دشمن په سیروان دي په طلب د دشمن, دشمن کې او د مانزا وقت را لې ایا د بمصبه ست طریقه باندې کوي منزبرسته کوي کنه منزبکې مسله ده کو چیرته د سره خطروي اندخنووي د دې خبرې کو ضد منز اوکم نمانه دشمن په اوتګي او دشمن نار اخلاسيږي او تختي بس نیت په اوتړی او په اشاره باندې بمنز کوي او دشمن په سبا روان وي دشمن په سبا سوی روان وي البته کو دا خطر نئی کو دا خطر نئی او دا اندخن نئی چی دشمن مانا او تختی نبی با سئی طریقہ باندی منز کئی پس سئی طریقہ باندی بس کئی باب صلات طالب باب دو بیان دا منز دا طلب کون گی دشمن و بی حدثنا ابو معمر عبداللہ ابن عمری حدثنا عبدالوارس حدثنا محمد ابن اسحاق عن محمد جعفر عن ابن عبداللہ ابن اونیس عن ابی ہی شمیرہ دا حدیث دا يَوْ زورو دسوا پينځه څولېخ عبد الله ابن اونيس واي بعثني رسول الله سلام عليكم مع رسول الله خالد ابن سفيان حذيلي پسي وكان نحو اورنطه وعرفات او دا په طرف دورنا او د عرفات فقال اذهب بلا شفقته دا شخص چې خالد ابن سفيان دی مړې کا قال دوې فريته ماويل دلرا وَحَذَرَ الصَّلَاةَ الْعَصْرِيَ أَوْ حَذَرُهُ وَقَدَّمَ مُذَاعِجَر فَقُلْتُ مَا فِي سَلَوَلَ إِنِّي أَخَافُ يَقِينًا زُبِيرِكُمْ إِنِّي أَخَافُ يَقِينًا زُبِيرِكُمْ إِنِّي أَخَافُ يَقِينًا زُ وَرِيكُمْ أَوْ يَرَدَّ مَا سَرَدَ دَذِي خَبَرِي مَا سَرَى وَرَدَ دَذِي خَبَرِي أَنْ يَكُونَ أَنْ يَكُونَ چشي بهني په منځ زماکي و بينه او په منځ دي کې ما اغس اني اخاف ان زم ویل دلم ان يكون چشي بهني په منځ ما او په منځ دي کې ما اغا جنگ جګړه قتال ان اخر الصلاه تش رستمكم منزله را مطلب ما سر د دې ویرا چې زماده په منځ کې با جنگ رش نو تاخير الصلاه په اوغله شي رستموالي د مونږ بګله شي فان طلبت روان شمزو امشيت لم وانا اصلي مامنسقول و اومي او اماء او او نحو او اشاره میکول اشاره په طرف داغي وانا اصلي مامنسقول و اومي او, او, او اماء نحو ما اشاره کوله اشاره په طرف دايبني فلم ما دنوتمنه هر کله چې زنسدي شمایته قال لي ما تي ولمن انت تسوكي زمانه ته پوسو کړه لو قلتموا للرجول من العرب زيو سلم ده عربنا رجل من العرب زيو سلم ده عربنا بلغني ما ته خبر انك تجمعوا لهذا الرجل چه طرا جمعکه لحکر لپاره د مقابلې د دې سړي مراتنا رسول الله صلی الله علیه وسلم يې ما ته ده خبر رسې د دې چې تلخکر را جمعکې او کسان را جمعکې د لپاره د قتال د دې سړي چې پیغمبر ده فجئتک پی زاک زراغریم تا تا په بار د دې خبره کې چې تا سره دې کې مشوره کومه په دې خبره کې زه تا سره مشوره کومه او هم نو دې وسره چل وکړو لچل خالدوي اني لفي زاک دوی وویل چې زه په دغه کې امه په دې خبره کې سوچ کېم چې د پیغمبر خلاف له کر راجم وکم فَمَشَيْتُ مَعَهُ سَاعَةً زَرَوَانُ مَدَدَ سَرِيُّ سَاعَة حَتَّى تَدْرِجَ مَا قُدْرَتُ مَنْ دُكُ قُضِي بَانْدِي عَلَوْتُهُ بِسَيْفِي وَرُوحَ تَغْلَمَ مَا پَدَ بَانْدِي تُرَخْ پَلَا حَتَّى بَرَدَا تَرْدِيجَ أَغَا يِخْشُو أَوْ مَلْشُو عَلَوْتُهُ چَتَمَکْلَ بَدَ بَانْدِي بِسَيْفِي تُرَخْ پَلَا حَتَّى بَرَدَا تَرْدِيجَ أَغَا يِخْړَلِشُو سَم يِخْشُو يِخْ ایخ. دِزِنُپُورِي احادیث بیان شو اغه حدیث چې دغه تعلق او د صلات خوبسره دغه تعلق او د چاسره صلات خوبسره باب التفریعی ابا بتوعی ورقعات السنه دا بل باب دی او شمیره د باب دا 280 دی ابواب کې عدد ذکر کئ شمیر ذکر کئ د سنت تو چ هغهت سنت راتبه ویلیکي او دارنګي د نوافلو سنت دوه قسم دي یو سنت راتبه دي چاغه مخک د فرضونه رسو د فرضونه کولیش یو سنن غیر راتبه دي چا عام اوقاتو کی کولیش به غ زوات الاسباب او غیر زوات الاسباب دي نو سنن راتبه غ دول سرکاته دي ذری دو رثر کا ته چې په حدیث د امي حبیبه کې راغلی دی دا غوروال فزیلتوم بیان شوې دي باب دې په بیان د ابواب او د نفلو کې او باب دې په بیان د رکعات او د سنتو کې سنت دا کول زوري او لازم دي کومه سړې سنت دایمي تور باندې فریدی بلا زورت سنت فریدی دا مردود شهادت ده او ناقص په دین ده د د شهادت بقابل قبول ني دين کي بد ناقص ګڼل شي ځکه چې سنت پدې سره اتمام د فرایز راځي سنت چې کوم دي د مکملات د فرایز دي پدې سره فرایز د انسان پرې کیږي په سنت کې سنتو کې ډېری خیر دي ډېری فائدې دي دی ډېری ګټې دي انسان پرایزو کې په فرایز کې د انسان نه کوتاول او کړش کمواله او کړلې شي هغه په نوافیلو سره او په سنتو سره د غي اټمام پرواله کیږي پرز د قیمت د انسان با پرایزو کې کوموال راوخیږي تقصير او کوتاواله براوخیږي خدا هغه فرکې دل په نوافلو او سنتو سره کیږي نه پکار د مسلمانانو د فرچ د نوافلو اهتمام مو کی د تہجد اهتمام مو کی او د سنت اهتمام مو کی د انا د دا پکار چې سړې پرځ کې صرف او سنت پريدي نوافل نه کوي نه مسلمان او مؤمن د پاره پکاردا چې ذخیره د نواپلو ځان سره او ساتي ذخیره د سنت او د ځان سره او ساتي نوافل احتمام د سنت او احتمام د تهجد او احتمام د صلات الزهہ احتمام د صلات الاشراق احتمام د ټول پکار دی و وبي قال حدثنا محمد بن عيسى حدثنا ابن عليہ شمراد حدیث دا یو زورو 226 امي حبيبه وي قال النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي من صلا في يوم من سنته عشره رکعه تطوعا چاچ په منځو کړلو في يوم بروز کې دولس رکعات نفل او سنت تطوعا تطوع دي مراد سنتي درواتب مرادي د تطوع لا په سنت باندې کې د ليش بونیله بهننا بیتن فل جننا جوړوبل شي د پاره په سبب د یوکور په جنت کې د پاره به یوکور په جنت کې تیار پليش او دا کور به مشتمل وي په قسم قسمه نعمتونو باندې دا حدیث ترمذی او نسائی او حدیث صحیح دی حدیث صحیح دی امام منذری و چې دا حدیث مسلم هم ذکر کړي دي ترمذی او نسائی بن ماجہ دې ټولو ذکر کړي دي وبقي قال حدثنا احمد بن حنبل حدثنا هشيمن اخبرنا خالد دا بل حدیث دي شمرده حدیث دا یوزور دو سوا و صولخ عبد الله ابن الشقيق و ما تفوس کو د عيشي رضي الله عنه عن صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم من التطوع فبارا د منذ رسول الله صلى الله عليه وسلم کی دا نوافلو چه رسول الله صلى الله عليه وسلم د فرائض غیر كم كم منذن کي ما تفوس قد عايشين عن صلاه الرسول صلى الله عليه وسلم منذ بيغمر من التوعي دهغه سنت ودنفلي فقال كان يصلي كان يصلي قبل زوره اربعا في بيتي رسول الله صلى الله عليه وسلم منسكي مخك ده ماس پهن ده منزنه سر ركعات ابي بي دي پکور زماكي ثم يخرج به از فيصلي بالناس منذ الخلق تام منذ الخلق تام سنن راتبه نوافل راتبه پکورکی په هر دی کو اغا راتبه د سنن راتبه د فرایز نهاريوي او کو سنن راتبه د فرایزو لیلیوي نه اغه سنت چې د شپې کوي شي اغه سنت چې د ورځې کوي شي ابزل داده چې اغه په کور کې وکړلې شي په کور کې وکړلې شي امام مالک شی شی او د سفیانی سوری رای داده چې اغه سنت چې اغه دورزه کوي شي چې سنن راتبه دي خو چې دورزه کولې شن په جمعات کې ابذل دي او اغه سنن راتبه چې د شپې کولې شي هغه پکور کې ابذل دي پکور کې سدي ابذل دي لیکن خبره به اعتراض داده چې ار قسم سنت چاغه د فرایضو نه هریو سره تعلق ساتي او کو د فرایضو لیلیو سره تعلق ساتي اغه سنت چې د اغه پروز سره کولې شي چې هغه د شپې ادا کیږي او کو د اغه پروز سره کولې شي چې هغه د ورځې ادا کیږي نو پکورکی ابزل دي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ابزل الصلاهي صلاهۃ سولات المرئی په بیتی الا المکتوبه بهترین منز د سړی پکور کې دي سوا د پرزونه او د عام دي او سریح دې پدې کې عام دې او سریح دې پدې کې چ هر قسم نوافل د فقور کې کول ابزل دي او بهتر دي چې انسان فقور کې وکي کی. سوم یرجو الی بیت بی ورسول الله صلی الله علیه و آله شو کوزمات فیصل رکاتین ادورکات سنت د ماسبین میں فقور کې وکړل او سلو رکات سنت چې د پرزون مخ کې کول شي د ماسبین هغه بیم کور کې وکړل به به فرض د پار جمعه ته لاړل جماعت کې به خلکو ته امامت ورکړو د رکعت د سنت به به ته کورته راوړلو وکاله یصلی بالناس المغرب با او نبی صلی الله تش مسبک و د ماخ خلکو ته سومر جوړه بیتی به بی واپس کېد کور زما ته فیصل رکعاته هغه دو رکعات د ماخم به عمر رسول الله په کور کې کوله کورکی بی رسول الله صلی الله وسلم د ورکات کول وکانه یصلی بهم العشاء منذ ور کور رسول الله صلی الله وسلم خلق د د ماخستان سمعه خلوبتی به بدایل کور زماده د ورکات دا سنت د ماخستان اغم پکور کیول وکانه یصلی من الليل او منذ کول د شپې تسع رکعاته نهارکات منذ فيهن الوتر چې په دې کې به وتروم داخلو فيهن الوتر په دې کې به وترهم داخل نهر ک عطا منذ رسول الله د شپې کوله تحجد په دې کې به وې ترم ظاهره دادا ظاهره دادا چې اترکاتبه تحجد يو رکعات بر رسول الله صلی الله عليه وسلم کې وې تر وکړل يو رکعات بر رسول الله صلی الله عليه وسلم څوکړل وې تر وکړل او كان يصلي ليلا طويلا قائما منذ رسول الله صلی الله عليه وسلم ټول شپه په ولاړه ولې نن طويلا جالسن او کله با رسول الله صلی الله عليه وسلم ټول شپه منځو کې پناستا فإذا قرأه عدد رسول الله داو چه كلا بي منصب ولا ولال ركع و سجد قائم و نركو سجد بهم قاعدون کل بي او منس رسول الله صلى الله عليه وسلم پا ناس تو و قاعدون او روكو او سجد بهم الله پا كولا. وكانوا اذا طلع الفجر قلبا چرا وقت صبح 12 رکعتین دو رکعت منصب اوخلت سنت د صبح ثم یخرجوا به بو طول فیصلی بالناس صلاه الفجر منصب او خلقته منصب صبح نصبا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم خلقته ورکل وبقال حدثنا القعنبی المالک النافع شمرده حدیث دا یوزرو 200 ات تسولخته عبد الله ابن عمر فرمای ان رسول الله صلی الله علیه و سلم یصلی قبل ظهر رکعتین رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد ما سفین منظر مک دوره کده کول و بعد رکعتن او د ما سفین د منظر به عمر سو دو رکعت کوله مکه حدیث کی څلور رکعتال چ د ما سفین منظر مخ کی څلور رکعت سنت دی حدیث د امي حبيب کی اجمال سو اجمال لیکن د اغه تفصیل په حدیث عیشر رزلان کی را له چ څلو رکاته بر رسول الله صلی الله علیه و سلم دا سنت او د ماسپهین کول د پر زونه مخ کی لیکن په حدیث د عبد الله ابن عمر که راضی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم دوه رکاته موږ به کوله د ماسپین د منځونه مخ کې به دوه رکاته سنت کوله خلنان رضا چې دوړه ثابت دي دوړه سري ثابت دي څلورم کوېشي دوم کولېشي څلورم کولېشي دوم کولېشي او کله کله علما دا تطبیق کړي دي چې عبد الله بن عمر وایي چې کوم راضي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د ورکا تا سنت کوله نو دماس پرنده منځوره مخ کې د نورات تحیت المسجدي خو ظاهر ده چې دا سنت دي ته د مسجد نه دي بلکې دا سدي سنت دي نکره دوا کوا کله سلوور کوا او بعضه ماری او پس د ماخونه به رکعاته دوه رکعاته کول په کور کې او پس د منځ د ما خستانه به عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه رکعاته په کور کې کوله وکړ او کان لا يصلي بعد الجمعه او مونځبان کړه رسول الله صلی الله علیه و سلم پس د مونږ جمعې لا حتا یانصرفا تر <متشار> دې چې رسول الله صلی الله علیه و سلم بوافه شو فیسلی رکعتین د ورکات مونږ رسول الله صلی الله علیه و سلم وکړل پکور کې د جمعې د مانځنه روستو بر رسول الله کور تلاړلو او د ورکات به کور کې کول دا مسلمانکی تیر شویده او وی قال حدثنا مصد حدثنا یحییعن شعبان ابراهیم لمحمد ابن منتشرا عن ابیه عن عائشہ شمرده حدیث دا یو زورو 200 یو کم 500 عائشه رضی الله فرماي ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع اربع نبي پر خدل سلو رکاتا قبل الظهر مخکې د منځماس په hin لا چا سنت د زهر دی سنت د ماس په hin ورکعتين او درکاتا قبل صلات الغداه مخکې د منځو سبانا منذ سبانا تطبیق د دې چې اکثر رسول الله صلى الله عليه وسلم د ماس په hin د مانځنه مخکی سلور رکعاته سنت کړی دي او کله کله نبی صلی الله علیه وسلم دو رکعاته سنت هم کړی دي د ماس په هند د مانځه د فرض مخکی نه دا, دا حدیثو بوخاری او نسائی کی کرکړلې شوې دي او راغلې ده نو خلاص ده د ورونو چې سنت مفردي اهتمام د سنت کوی د نوافل اهتمام کوي زکه چې د مسلمان منسکی کله تخسیره او کوتاوال راوخي ففرضو کې نداري زور پر کېدله دا نوافيلو سره کېږي رسول الله ترغيب برکړې دي ترغيب برکړې دي شګورا څوک 12 رکاته سنت او کې او پغه بندي استمرار او کې بل روایت کې منواز برابر دي سر ازي ترمزي کروي دي منوازه با چا چې هم شوارې او کړلو په دوله سرکاته سنت باندې نه الله بدرد پاره بنگله ف جنت کی تیار کی څه تیار کی بنگله او اگر بنگ چر رب العالمین ته ری نه بسنګ بنگلوي چر رب العالمین دي مسلمان او د مؤمن د فاره یو بنگله تیار کینه دا بسمره زینت وی څومره به ډول وی څومره به خیس وی څومره به قیمتي او به پای کې قسمه قسم نعمتونه نه دا سسته نه ځان اوسه کوي او دا مرز رېګ دی چې صرف پرز کو یا سنت نه کوی او نافل مکوئ نه دا مرض د زانه لری کوي او دا غفلت د زانه لری کوي بس پرز کو سنت مکو او نافل مکو دا غلط فکر دی دا غلط سوچ دی علما لکی امام نووی په شر د مسلم کې لیکلی دی هر انسان چې اغه سنت پرې دی او صرف په اتفاق کوي په پرایز باندې بلا عذره سنت پرې دی نه د شهادت بقابل قبول نه وي سبنې شهادت بقابل قبول نه وي امو عشرہ کدا انسان ناقص په دین شمیرل شي او د په دین کې کمواله फायदा شو په عمل کې کمواله फायदा شول نه دا کار په کار نه دی چي څړې فرض کوي یو سنت نه کوي د ننني درسمن فایت اورسه د الله دی توسلا اجرنا او وزنا او خستبل لیدر کی چې تاسو من سرا په دې کې برخه واخستل الله دی توسل خع وزنا خبل دنیا وخت کې در کې سبحانك اللهم شاد الله الا واسفرواتو بليك taba'izuna saufiruna de tul ruknan duniya na rangin sahar shurmde shirkat ish ka desh ki pan bayan ke sardar wali ka paighambar mangwale